راځئ ملګرو دا الکرا ګیر کوي چې ودر ننه تحتي اوس په چېرته ځې اوس خو دې هېڅ چېرې هم نه پرېږدم د دې ځای نه ځئ شابئ ما مه تنګوئ الکه ټول پې د اګو ټماټرو باران شروع کوي دا ډېر پوها دی زما سایکل زما نه ماخلئ زما سایکل مه ماتوئ راځه چې تا هنن ستا د دې سکا سایکل نه هم دمه کړو او بیا ورلا سیکل ټوټي ټوټي کی او دغه ماشوم ملک په چغو چغو وجاړي دا قصه د یو داسې الک ته چې نوم یې ساجد دی ساجد د وړوکوالي نه په مازغو ډیر کمزوری وي او د ساجد پلار ډیر کلونه مخکې د ګاډي په اکسیډنټ کې مړ شوی وي د ماشوم او کمزوري ساجد نور رونه خویندې نو دی به د خپلې غریبې مور سره په یو وړوکي شان کور کې اوسېدو ساجد به اکثر مور ته د خفګان په حالات کې وي مورې زما خو هېڅوک هم ملګري نه جوړېږي ټول هلک راپورې خاندي زما خوږ بیا ته مه پریشانه کېږه زه ستا ملګري یم که نه ټونکې ساجد دماغي معذوره وي نو هغه په سبق کې هم ډیر زیات کمزوری وي او ساجد به په کلي کې د خپل عمر نه د ډیرو وړو وړو ماشومانو سره لوبې کولې یوه ورځ دی کرکټ کوو چې کله ساجد آوټ شو نو نورو الکانو ورته وویل ستا په وجه موږ میچ وبایلو نن نه پس بعد ته زموږ سره کرکټونه نه کوې او موږ تا په خپل ټیم کې نه پرېږدو داسې مه وایه وروره زه خو خپل پوره کوشش کوم یار او دغه شان د محلې بدماشان براتلل او ساجد به یې ډیر زیات تنګوو ساجد به د خپلې کمزورۍ د لاسه دې ته هیڅ هم نشو ویلی او دغه شان د سکول په سبق کې به هم ساجد په مخه پیل کېدو ټیچران ټول د ده نه ډیر زیات تنګ شوي وو د ریزلټ نه پس دته میډم وویل ساجده دا پیل پرچې د ټولې واخله او که دې پیله ته پیل شوې نو د سکول نه به دې وباسم او د سبق سره سره ساجد په نورو لبو کې هم ډیر زیات کمزوری و او همیشه به د ټیم د لاسه گیم بیلو د ساجد پلار چونکې یو ساينسدانو نو ساجد به په کور کې د هغه د کمپیوټر سره لبې کولې او یو ورځ ساجد یو داسې کارنامو کې چې ټول دنیا دته حیران وي ساجد په کمپیوټر باندې لوبي کوي چې په دې دوران کې د خلایي مخلوق ته سیګنل ولېږي او ساجد با هر شپه د خپل کور په چت ناس وو او ډیر زیات په خپو او جړل بی او د الله تعالی نه به دا سوال کوو یا الله تا زه ولې دومره کمزوری پیدا کړی ټول خلک زمانه نفرت کوي ته مالا یو داسې ملګری راولېږه چې زما دا ټولې پریشانیانې ختمې کی او بیا ساجد چې کله دوا وکړه نو خپلې کمرې ته راشي او په غمجن زړه سره اوده شي په دغه شپه یو ډیر عجیبه کار وشي د اسمان نه یو غټ جهاز راوغورځېږي او په ځمکه ولګي او اچانک د دغه جهاز نه یو ناشنا مخلوق ښار طرف ته روان شي چې د هغو خپې او لاسونه ډیر زیات بدل وي په نیوز کې راشي چې څوک هم د شپږو بجو نه د کور نه مه وځئ ولې چې یو خلایي مخلوق زموږ ځمکې ته داخل شوی دی چې هغه ډیر زیات خطرناک دی او دغه شان یو ورځ ساجد د خپل کور خواته په ځنګل کې د فوټبال سره لوبې کوي چې په دې دوران کې هغه د یو ناشنا څیز د خپو اواز واوري نو هغه چغې کی ټوکې دلته تاسو راښکاره شئ او ما مه یېروئ نو په دې دوران کې د شاغړې ونې نه یو ایلین راښکاره شي ساجد د ده نه ډیر زیات ویریږي نو ساجد منډې کی نو ایلین ورته آواز وکي یریږمه ساجد زه ستا مدد دپاره راغلی یم او زه ستا ملګری یم زه به اوس ستا په هر ځای کې مدد کوم ساجد ډیر زیات حیران شي او د ده نه تپوس وکي ته خبرې هم کولی شي او ساجد زه ستا د مدد دپاره راغلی یم ساجد ډیر زیات خوشحاله شي او په زړه کې دا سوچ وکي چې الله زما دعا قبول کړه هغه د دغه ایلین سره په خیر وکي او دا ورته ووایي چې نن نه پس ته زموږ سره اوسېږې او نن نه پس ستا نوم جادو دی بیا ساجد خپل ملګری کور ته راولي او په یوې ټوکرۍ کې یې بند کی بیا ماښام ساجد خپل مور ته په ژړا کې ووایي مورې زه چې څومره هم ډېر محنت وکړم خو بیا هم په کلاس کې پیل کېږم او دې پیل راته میډم هم ویلی دي چې که پیل شوې نو د سکول نه به دې وباسم پریشانه کېږه مزویه یوه ورځ به ستا محنت ضرور رنګ راولي
د دروازې شاته ایلین ولاړ وي او دا ټولې خبرې واوري او د هغه د ساجد د پاره زړه ډیر زیات خپه شي. بیا کله چې ساجد د شپې په جوور خوب کې ودوي نو ایلین د په سر لاس کیدي او خپل جادویي طاقت دته ورواړی. سحر چې څنګه د خوب ساجد پاسی نو د هغه نظر سم شوی وي او هغه چشمه ارتاوي کی. ساجد چې کله ځان ته په شیشه کې وګوري نو د هغه وجود رو طاقتور کیږي او هغه رو خوشحاليږي او بیا ساجد هغه کمزورې ماشوم نه بلکې د دنا یو طاقتور ځوان جوړ شي. او په سکول کې هم د ساجد مازغه د نورو ماشومانو نه 10% نور هم تیز شوی وي. په ټولو پرچو کې هغه پټاپ راځي او ټول استادان او شاګردان دته حیران وي. یو ورځ ساجد د خپل ملګرو سره په کوڅه کې لوبي کوي چې بیا هغه بدمعشان د تنګولو د پاره راشي. دغه بدمعشان د دیو مرګره پزمک راغزار کی نو ساجد وته وایي الکه خبردار چې الکانو ته غوونه کې ګورئ کنه ټول به دسی کم چې پرانا ورځ بدر ته ستوري وهم. او بیا ساجد په دغه ټولو باندې راکیدي او ټول خپاسته کی او ساجد ته د ملګری او دغه بدمعشان ډیر زیات حیران وي چې څنګه یو کمزور الک دومره طاقتور شو. یو ورځ په کور کې د ساجد مور صفائی کوي چې اچانک ایلین راخکار شي. د ساجد مور ډیره زیاته ویریږي او په چغو بهر ته وتختی نو ساجد هغه ته بیا ټوله قصه وکي. مور ډیره زیاته خوشاله شي او دا وته وایي چې دا ستا د صبر بدله ده. الله پاک تعالی یو داسې ملګری درکو چې وس پته په هر ځای کې خپکیږي نه او دا ورته هم وایي چې ډیر خیال کوو بچیا اسی نه چرته چاته پته ولګي. خو رو د دغه ځای پولیسو ته د ایلین پته ولګي او په هر کور کې تلاشي شروع کی. ساجد چې کله دغه پولیس وویني نو ډیر زیات خپه شي او دغه ایلین په لاس کې راواخلي او یوې کوټې ته په منډو ورشي. ساجد زر خپل د پلار کمپیوټر ته کینی او خلایي مخلوق لا یو پیر بیا سیګنل ولېږي. لږ ساعت پس په اسمان کې یو ډیر غټه دماکه وشي او یو غټ جاز د سپیس نه راوځي او هم هغه ځنګل ته راورسي. او وس د ساجد نه د ایلین د جدا کېدو وخت هم راشي. دواړه په یو بل پسې ډیر زیات جاړي او خپوي. زما مرګري جادو ته به ما ته ډیر زیات یادېږي. ته به هم ما ته ډیر یادېږي ساجده او زه هم په تا پسې ډیر زیات خپه یم. بیا د دین وروستو دغه ایلین خپل جهاز ته وخیږي او خپل دنیا ته لاړ شي. او بیا بل سحر چې کله ساجد پاسی نو ځان ته چې په شیشه کې وګوري نو بیا کمزورې شوی وي او د دنه د ټول طاقت دوباره ختم شوی وي. نو وس پس کېږي دی به د خپلو ملګرو سره څنګه میلاویږي او دی به د بدمعشانو سره مقابلې څنګه کوي او په سکول کې به پاس کېږي څنګه. د دې دپاره که تاسو پارت 2 کتل غواړئ نو په کمنټس کې ضرور ووایئ او که دا قصه ستاسو خوښه شوې وي نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.